The National Mary YouTube channel ground Kathuniko Salamuna on Kilimimani. Razragal you, the Ningrahar, will let be Suru Swale, Kolikili Bahrabad Kalita. Warta started at the village life, Yakaliwal Juan of Kolik Paravana Judakru. Notarpe, Shivu Master Matiak, Tasapati Paravana Ki, Jaleba Shiano Guri, Marakim, Hampi Kridia, Dekana, Salham Maraki Shivia, nor Jaleba the Mashuman, Lubi Bahampi Guri, Manana, the Rakhir Shivu Master Patsh. Lego khanda kana o khanda دوستان تاسو ګورئ چې موږ روان یو د 200 ولسوالۍ بهرآباد ښکلي کلي ته ډېر ښکلی کلی دی مرګلو دی کانان به وګورئ ښکلی به وګورئ کشتۍ به وګورئ کشتۍ چکر به وګورئ سیند غاړه به وګورئ ډېر لږ ځای دی بس روان یم نو بس تاسو ما سره اوسئ خپرونې تر پایه شي به وګورئ سلامونه اونې کې هله قدرمنه وروره هله منه تاسو بخښه ستاسو روغتیا تن کې وروره دلته تاسو ورس کې څومره مایان نسی او څنګه راځي د طریقې څنګه د مایان او د سین کې څومره مایان دا کم زیات وروره د دې په اړه لږ معلومات راکړه کم ځګم کرال لرو وس ژوند او وروره هله چې زموږ سلامونه ټول لیدونکو واخلې ځان سره بهرآباد سیمه دا او راځول تمایان په سکله چې وزګار او سمایان دی وس دې په سر کې مونږه کونډه بندو او پاغي کې یو دانه چنجه بندو ورته او هغه چنجه په سیمایان راځي او هغه کشکې هغه چې کله مې راز کونډې ته نو دل تم ته پته لګیږي چې مې راغې او به راځي ګونو یو رقم ته میان دی خدل ته چې مونږ کوم ګیرو واغې ته مار میان وای او هغه ګیرونو د ورځې سیو خاصي کیلو یې ونی ما 2 کیلو بور راز خپل ساتم نه غلطه تیرو دوستان تاسو ګورئ شیرمایی دې ته وایي مارمایی ورته وایي ډېره ښکلې غوښه یم ده خوږه غوښه یم ده او دوی ویل چې ورځ څنګه ډېر مایانه نیسو تاسو دا مار مې وګورئ دا به تاسو نوې مې ګاڼې مه کوه څه Thank
كم زي؟ سرقوت نمد شي هذا؟ لانور رمادي كم زي انا وصلت له؟ بر بلا باغ نقول كاولا ديس ركورد كاولا ديس ركورد انا وصلت له كلا كلا صادي تيري جوار صلاه كلا كلا زمزمة كي صلاه؟ لا زمزمة ناتونا وي؟ خارج خوشالش دوستانه ګوره مونږ د بهرآباد ښکلي کلي ته راورسېدلو شین کلی دی ښکلی کلی دی کلان سره مرکې هم وکړو خپلی به هم ګورئ خو به دوکانه مکانه وګورئ ډېر لوک ځای دی د خپرونې خوند واخلئ ملګرو
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. جزاك الله خير. جزاك الله. بشك نمره تکړه سره دی وی شک منم دی افرین ای به شک تراسه لا سوت وینځه Oh, it is so fast.
تاسو ته څه کار کوم دا اوس چې تاسو فعلاً دا کار کوو دا څه د څه څه لپاره هم کوو د ځمکو لپاره څه ګټه لري څه فایده لري کوم دوا پکې استعمالوئ دا چنجو دوا ده دا ګلپیان چنجي وهي دا همدې دپاره وشیندي چې دا ګلپیان ونوهي ګلپیان ته څه فایده رسوي دا یعنی څه دغه کیانې ګلپیان ته څه فایده نه رسوي فایده هغه ده چې چنجي نه وهي چنجي ګلپیان بس خرابیږي نه هغې خا نور څنګه کاربان راضی او کنه د ګلپین چرته کله دغه کیږي په کله پخیږي کله دغه کیږي حاصل کله راوځي حاصل دې سی وچی یو یو میاش بعد دغه سره وځي صحیح شو مننه خیر شو اور پلان نوم دے کم پا مکتب کے خات کشے ویلا شے لا الہ الا اللہ ویلا شے تویوا تویوا آفرین دیر تکڑا آفرین آفرین د نېشنل میرو یوټیوب چینل غان کتن کو دا زموږ د کلیوال ژوند خپل خبرونه د لانو رو جالب خپل خبرونه په زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او سبسکرایب خو کې د ګنګړي بٹن هم کې گاګي مننه الله عمر شاتر بیا خیر چې خیر چاري او خیر شی به خدای پامان